سلامون عمل کرو پسند کے بالخصوص پا کراچی کے پا حیدرآباد کے پا سکر کے او دغه سی پوڑو لوی و خارونو کے د پښتنو خلاف د منظم تشدد نه دا وخت کار اغستل کیږي او نه صرف دغه تشدد جسمانی دی بلکې دغه سماجی هم دی یعنی بد وته قتل کیږي او ورسره ورسره د معاشي قتل کوششونه روان دي مزمت په خپل ځای خداري خبره کې یو مختلف اسپیکټ سی نمبر ایک خدا چې دا سازش انتهایی منظم ښکاري ولی چې یو کس دی هغه بلال په نوم باندې هغه یا بتخور دی یا سمدم سړی دی یا نیک دی زبرګ دی چا وجلې دی نو دا قابل مذمت ته او چا چې موجلې دی پښتنو دی او که افغان دی که پنجابي دی او که سندی دی او که د دنیا یو زبرګ کس هم دغه مرګ کړی دی نو دا قابل مذمت دی خو پکار ده چې هغه کس را ایسار شي هغه کسان چې کوم د دې قتل ذموار دي خو دلته پیټرن چې کوم مونږ ګورو د تشدد ده او د بلوو ده او د وایلنس ده او د دوکانونو سیزلو د بندولو او د بیانبازۍ ده نو دا منظم او پری پلین ښکاري او دا انتهایي هغه ریشل غوندې ښکاري په دې کې یو اسپیکټ خدا دی او بل اسپیکټ دا چې یعنی یو اسپیکټ د منظم سازش دی یا د منظم جتبندۍ دی یا د نسل پرستۍ دی نمبر ایک چې پښتانه د خپل روزګار نه یا په دغه سیمو کې کم دوی د روزګار نه بې دخله کي او په دغه روزګارونو باندې هغې خپل روزګارونه وکړي بل انګل یې دا دی د خبرې چې پسند کې هغه مولانا راشد څومرو دی فکر کوم هغه یا د هغه رور دی هغه هم په دې کې بیانبازي کړي د قابل مذمت بیانبازي او دا خبره کړې ده چې پښتانه او افغانان او دهشتګرد دا دې ویستلی شي دغه سیمې نه دا مونږ ته دا خبره یادوي چې نور قانونه څومره منظم وي د خپل نسل په باره کې د خپلو خلکو باره کې هغه که ملا دی که هغه د مذهبي طبقې سره دی که هغه که هغه د مین سټریم جماعت دی که هغه د قمپرست جماعت دی خو هغه کم از کم د خپلو خلکو او د خپلو خلکو د روزګار باره کې بلا امتیاز مذهب رنګ او نسل د هر قسم اوس که مونږ وینو زمونږ عالمانو صاحبانو په ویلي چې نه دا خو زمونږ رونه دي او دا خو زمونږ د کلمې رونه دي دا یعنی هر سړی په خپل سطح کې دا نور قانونه د خپلو خلکو سره ودرېږي زما د خبرې مطلب دا دی یعنی دا مونږ ته دا ثابتوي چې هغه مذهبي طبقه کوم چې په دې باندې ډېر زیات عقیده د هغې په دې باندې کلکوي چې نه ټول خلک یو شان دي او ټول خلکو ته یو شان کتل دي او رنګ او نسل تمیز نه دی پکار دا مونږ اکثرو بیشتره اورو خو دغلته هغه هم په نظر نه راځي هغه څومرو مولانا صاحب هم د خپل قام سره ولاړ دی بله دا چې یو اسپیکټ دا هم دی چې د که دغه افغان دی او که د خیبر پښتونخوا پښتون دی او که د افغانستان پښتون دی هغه ورځې په اسلام آباد کې افغانستان په پښتنو باندې غیر افغانانو باندې غیر رزون ته تلل او تشدد ورباندې پولیسو کړی دی قابل مذمت دي سړی خفه شي خو بیا سړی دا هم سوچ کوي چې یاره زمونږ د دې افغانان وروڼو په خپل وطن کې څه حال دی د خپل وطن د حاکمانو نه دی خپل حقونه څومره اخیستی شي یا د هغې مخې ته دومره دوی څومره چغه پورته کولی شي نو بیا بنده په دغه ځای کې لږ قامي سوچ هم پکار دی چې زمونږ په خپل وطن کې په خپله خاوره زمونږ د روزګار صورت حال څه دی په خپله خاوره باندې زمونږ د کاروبار او زمونږ په وسایلو زمونږ څومره قبضه ده نو بیا د بل چا نه که ګیله کوو مثلا زما ډېر وابستګي د کار روزګار په سلسله کې انګریزانو سره راغلي ده هغې چې دلته راځي نو مونږ د هغې د سیکورټي انتظامات د هغې د میلمستیا د هغې د اوټک بیټک د هغې د ناستې ولاړې انتهایي زیات منظم انداز کې مونږ به کوو او کړی مو دی اوس هم کیږي یعنی په دفتري کار په سلسله کې چېرته راغلي دي زه مختلف ان جي اوز کې یا انټرنیشنل ارګنایزیشنز کې پاتې وم د هغې تنخواګانې هم بدل بیا وجه دا ده چې د هغې قیمت مونږ ته معلوم وي چې د خپل ریاست سره د دې غم شته دا په خپله خاوره باندې درانه دي دا په خپلو وسایلو باندې درانه دي په خپلو وسایلو باندې پاک او سنبال دي په خپل ریاست کې او په خپلو خلکو کې د دې عزت شته خدای مکه د دې ته کم زیان ورسېد نو هغه به زمونږ لپاره د هغې ښه پایلې به نه وي ښه نتیجې به نه وي نو بیا مونږ د هغې قدر کوو دغسې عرب هم راځي د کار روزګار په سلسله کې پخوا د تبلیغ په سلسله کې یا د کاروبار په سلسله کې نو خلک د هغې د سیکورټي هم خیال ساتي د هغې د ناستې ولاړې د هغې ویلکم کوي هم هغې ډېر ښه ټریټ کوي وجه دا ده چې هغې په خپل وطن باندې په خپلو وسایلو کې مټ پټه او ماړه دي او بل دا چې خدای مکه د زیان په صورت کې د هغې ریاست د هغې تپوس کوي نو بدنصیبي دا ده چې که افغانانو سره کیږي که پښتنو سره کیږي مونږ له پکې دې انګل ته او دې پراسپیکټ هم قتل پکار دي چې یو خو ټول خلک د هرې طبقې خلک د خپل قام سره ودرېږي د خپل معاشي مفاداتو سره ولاړ دی که هغه زما د رنګ دی زما د نسل دی یعنی سندیان که هغه مولا دی او که هغه سپین دی او که هغه تور دی او که هغه سیاسي دی او که هغه غیر سیاسي دی که هغه قام پرست دی او که هغه د مین سټریم جماعت سره دغه تعلق دی هغوی دا وخت یې خپلو سندیانو سره ولاړ دي او منظم طور پښتانه د روزګار نه بې دخله کول غواړي
کم چې ډېر قابل مذمت عمل دی. نمبر ایک او بله دا چې په خپله خاوره باندې د روزګار موقع پیدا کول، د کاروبار موقع پیدا کول، چې که بیا موږ بهر د زو د روزګار دپاره هم نو چې خلکو ته دا احساس وي چې موږ قدرمند خلک یو، یا زموږ ریاست او زموږ حکومت زموږ تپوس کوي، لکه څنګه ما د افغانانو مثال درکړم. نو دې خبرو ته لږ ډېر خیال پکار دی، باید چې ورته وشي. دغه خبرې قابل مذمت دي، خو داسې قابل مذمت موقع موږ ته په خپل ګریوان کې د سر ښکته کولو یا په خپل ګریوان کې د سر ورمنډلو د سوچ کولو موقع په لاس راکوي. دا بېله خبره ده چې زموږ بدنصیبي ده چې موږ اوس هم د تعلیم د بنیادي حقونو دپاره نن درې سوه ورځې پوره شوې چې د پښتنو په یو لویه برخه کې د زنانو په مخ باندې سکولونه او کالجونه تړلی شوي دي. دا زموږ بدبختي ده چې موږ سوچ نه کوو هم په دغه ورځ باندې چې نن درې سوه ورځې پوره شوې د ماشومانو جینکو د سکولونو نه بهر زموږ د خویاندو زموږ د قابل احترام زنانو بل طرف ته هم په دې ورځ باندې یا پرون نن یا بل پرون جیمز ویب ټیلیسکوپ یعنی دومره لرې نه یو لوی د اسټرانومي په دنیا کې یو لوی انقلاب راغی. نو دا خبرې موږ ته رایادوي بار بار، او موږ پکار ده چې یو بل ته مو یاد کړو چې لږ د سوچ او فکر نه او لږ د عقل نه کار اخیستل غواړي. په خپل وطن کې د روزګار موقع، په خپل وطن کې د روزګار مطالبې، په خپل وطن کې په وسایلو اکسپلوریشن او دغسې په هغې باندې د مقامي خلکو روزګار پیدا کېدل، نو بیا بېشکه خلک ځي راځي، دنیا ټول قامونه تګ را تګ کوي، موبیلیټي کېږي، روزګار کاروبار هر څه چی، خو د هغې شرحه بیا دومره ډېره نه چې بنده سهیره پیدا شي چې یاره څلوېښت لکه دېرش لکه خلک به پښتانه په کراچۍ کې پسند کې اوس به د هغې څه کېږي. نو موږ ټولو سره دا یېره ده، دعا مو هم دا ده او مطالبه مو هم دا ده چې دغه ځای کې مقامي پسپارټي حکومت، مرکزي حکومت او صوبایي حکومت په خپله د خیبر پښتونخوا د صوبایي حکومت دا په خپل سطح باندې دغه مسله اوچته کړي، او دغه خلکو چې کوم د روزګار د سوال سره مخامخ دي، کوم چې د ژوند د سوال سره مخامخ دي، د هغې خلاف دا منظم تشدد ودرولی شي او د هغې ژوند او د هغې د روزګار تحفظ وشي. د وخت راکولو او د شریکولو یو ځل بیا مننه کورم ودان.